امام شبلی رحمت الله علیه فرمایي وای د ذکر بالجهر دومره کمال دی، دومره لوی کمال دی. وای یو ځای کې ذکر کیدلو د لا اله الا الله د يهودي بچی په دیوال باندې را او قتل لاندې اولیدل د الله ذاکرین ناس دي. اغه لورګان د يهودي په بلای باندې وکی خدلو او لاندې په جمعات د مسلمانانو کې سونے کان خلق لګې دي او دا کلمه وی چې لا اله الا الله. نفیس با ذکر روان دي آغا جنکی برناس دی دا اللہ سکینہ راوریگی آغی ما شمانو تخوب راگی بس پخپل زیبان دے پناستا باندے یوی خوربلی تا ڈڈا لگولے دا سیبعودی دی یہودی راگے خزی توی لوریانی میں سشولے ورطوی پتہ لگینا خما زگر دی چت خطلی دی اے بی بی ما شمانو تپوسو کلان دی غرزی دلی نئی آغا ما شمانی پسو پلار را او خطلا گوری بلا بلی باندی یو بلتا ڈڑا والدا چکلے دوارا ما شمانی را پاس اولی نو دوارا ما شمانی لگے دی یو بلتوی لا الہ الا اللہ اوے لگا دا کلمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہودی ورتوی اے لوری خوب گوری کا پوی خباندی لگئی ورتوی اے بابا جانا پوی خلگئی ما خوب نتارا پاس علماء ورتوی اے بچیانو دا خوزمون خلاف نارا دا تاسی چکم نارا پور تکڑا دا خلاف نارا زمونگا دا لرگانی ورتوی اے بابا جان منگ پریدا دا کوٹی پسر باندے منگ دا یخنی پروان ساتو منگ با انتظار کو چی دا جماعت نوتلی نیکان خلق بے جماعت تراشی منگ در نروٹی نگوانو واللہی زمنگ دی پرب دا موسیٰ قسم ہوئی چی دی الخلق سرا پا ذکر کولو سرا اللہ رب العالمین زمنگو لگاو تندم ختم کرلا. امام شبلی رحمت اللہ علیہ وی دا دوارا خوین دی یو بل سرا پلار سرا پا جگڑا شوی خو پلار پا زور اخکا تکڑی چکل اخکا تکڑی سیبا پلار توی چی منگ بخام خدا کلمہ ویو پلار ورتوی دی اور کے بم دا لاسونا دانا نکم دی اور کے بم دا لاسونا سکم دا بدانا نکم که زمون وندگی لرگانے ویلی چی گوره پام کوا پلار چی تسوی زکا زمون دماغ خود نور سدی لرگانو ایمان زرد اخکتا شوی سیبا لرگانی ورتوی اے بابا جانا منگا مخکتا کوا لرلا نغری تلاس کرلو آس کی لا الہ الا اللہ سکر وٹی لاس کی نیولی دی. امام شبلی رحمت اللہ علیہ فرمائی وی دغس کروٹی دی جنکو پلاس کی دی ابلی خور تداخور آواز کی اے خوری دی جنت گلان لاس کی انیسا یو خوری بلی توڑان دی کی اگا خوری لاس کی انیسی ادا کلمہ ہوئی چے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. کله چې نغری ته وګورځي اورته نه جوړ شي او چې کله دوی لاس ته راوړي نو الله رب العالمین تینا د جنت ګلان ورته جوړ کی. معززو امام شبلی رحمت الله علیه وی دی خلق د پلار او مرتبل چې پلار او مور لیدل وینا تاسو ته د سحر کلمات چا او خودل یو بل خور ته وی اے خوري هغه یو عالم پکې خبره او نکړه چې څوک دا کلمه په زړه سره وای او سترګې پټې کې او دا غبل سړی زړه ځان ته متوجي کی دا غزړه به خود وای چې لا اله الا الله وای او دا خبره خو وکړه وای خور سترګې پټې کا یوې خور بلې تول مراقبه چل ورته یاد نه دی سترګې پټې کړې او دواړو په تصور کې د پلار او د مور زړه راوستو هغه پلار او مور چې څول لورګان سترګې کولاوي پلار او مور وای چې لا اله الا الله محمد رسول الله. شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ لکلی وہ یو قاضی القضات تا اندوان ورغلل چیئے دلتے او کس راغلے دے او اغی سے بطول خلق
د دین نبی دین کړل هر چاته وی چې لا اله الا الله وایا او په خلو ورته نه وي سحر ور سره دی چې چا دسترګي پټي کی لا اله الا الله فورا هغه سره شروع کی ججم اندو راوي غختو راوي ولې شابس خلق ټول تبا کړ اے اولیاء دی بیا پسترګو پټې دو سره کمال تر سي ګورای بعضی خلق وای چې دا څنګه خلق دی دا یاد ساتي دا زنام شاوری الله رحمت الله علیه فرمایي وای دا سړی دا بزرګي اونې ولو جشته وړاندې کو جج ورته و چې تا خلق مسلمانان کل د دین نه دی بی دینه کدا ولی چې څوک سکی هغه بس سکی ستا چا پورې سکار نه هغه بزرګ ورته ما خو چاته غم نه دی کړی چاته می غم نه دی کړی چې ته کلمه وایا نو دا ټول خلق لګي دي چې ته ځان سره څوک کین هغه دواره و چې لا اله الا الله نو وې دې کستما اول دا کوم چې تاسو سره ولاړ دی وینا بزرګ ولسترګي پټ کړه او توجه دا هغه سره برابر کړه هغه کس ولاړ دی اندو لا اله الا الله محمد رسول الله جج ورته لیدلا بیا ورته اے قاضي صاحب دادی خوا چې ولاړ دی د تما د کلمې ویلې دی وینا هغه تسترګي پټی کړه توجه ورته برابر کړه د زړه شیشه د زړه سره ولګي دا غي زړه आवाज وکړو چې لا اله الا الله محمد رسول الله قاضي القضات په خوا کې ډیر کسانو ایمان راوړلو قاضي منډکړلا خپل منصب پری خودلو په بل کوټه باندې دنه نشو ويریدلو اسنه چې زما زرم د لا اله الا الله ذکر شروع نکي معززو دا یاد ساتي ګورئ د لا اله الا الله ذکر دا ګورئ چې د زړه کیږي کنه دا د بالمازه اصلاح کوي منګه لګیو لا اله الا الله لا اله الا الله خو زړه کې مداوي چې خدای دا بل قرب کله ورانو نو به لا اله الا الله اثر کوي نا لا اله الا الله الا اثر کوي چې دا ته ورته داسې زړه کې چې زړه مستا دی رب او ته زمای ربا عشق مولا کې کم از عشق لیلا بود کوئی گشتن بحر او اولا بود د لیلا په عشق کې مجنون نه د جهان ټول ذکرونه هیر دي مجنون به یو لیلا لیلا کولا مرتا باندې الله څومره احسانات کړي لیلا په مجنون سکړي تاسو ورته کتریو داغه او داس مات کړو موت باندې الله سترګې راکړي وګونه راکړل جبه را تراکړه نعمتونه بارانونه غلی فصلونه اولادونه بیبیانی څومره احسانات موت د الله ذکر د دې زینا نه کو مجنون په عشق مجازي کې کم کمال ته ورسېدلو عابد په مانزه ولاړ دی مجنون منډه کړه داسي چا ورته هغه عابد ورته وای شیخ ورته وای چې یاره زمنګ دی مونږ خراب کو او ورته وای بیړه دی غرکشا زنه لیلا په عشق کې چې یو بنده دی دومره لیوانه چې ما ته هیڅ نخکاری کم مولا ته ولاړې حقیقي معشوقې ته ولاړې تا نه زړه تخکار موغه د تنخکاریږي دا مونږ مات کړه مونږ نه کیږي معززو مونږ او تاسو جمعات کې ناستیو خود جمعات سره مو بیا داسې زړوي چې الله دې رحم وکړي جمعات کې خبرې غیبتونه ورونو جمعات کې ذکر کوي تلاوت کوي د خپل چې نشي کولای کور کې ذکر حلقه ولګوي معزز زمون کورونو کې ذکر نه کیږي د هیڅ کور نه بدا आवाज را اونوز چې لا اله الا الله کورونو کې زنانه و باندې سوال درته کومه ګوره د خزي आवाज عورت ته دې کې شک نشته اوستا کوټه دنه ده بند ده او استا بچین دي لورګان دي بیبي دي دا هغه وړو لورګانو ته دی وایا بچانو تاسو आवाज تیز راو باسي بیبي ته وای تی رو رو وای دا استا اوګي صرف اوري ورنه عائشه رضی الله عنها فرمای ک سړی ځان ته خپل کوټه کې ناس دي او دا ذکر د دې आवाज خاوند اوري خبر نه ده لیکن بیا هم تډیر تقوادار سړی نو ورته وای ته خپل روز ذکر کوا لورګانو ته او بچو ته وای تاسو تیز تیز وای معززو کورونه په ذکر باندې خسته کوي حضور پاک فرمایي چې په کوم کور کې ذکر کیږي تلاوت کیږي د الله رب العالمین خصوصي انوارات راوريږي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین اللهم صل وسلم علی النبي الامین دعا وکي الہ العالمین خداوند متعال الله زمون غټ واړو ګناهونه معاف کړي یا رب یا ارحم الراحمین الله ستاره رضا نصیب کړي اے رب کریم الله څومره دوستان د لری زین راغلي الله
خپل جمعهونه پر خودلی د خطبه ترازی الله د جمعې تقریر اوریدو ته رب کریم موږ نن د ذکر متعلق خبر وکړه دا هوګدا فلسفه ده الله رب العالمین زمونږ ذکر حقيقي ذاکرینو کې الله مونږ شمار کې خدای زمونږ بچي زمونږ بیبيان زمونږ مقتدیان زمونږ متعلقین الله صحیح ذاکرینو کې شمار کې دعا وکړي رب العالمین زمونږ د ټولو الله پریشانی ختم کې الله د محبوب عشق او محبت مو نصیب کې پروردگار عالم څومره بیماران دي الله کورونو کې لا علاج هسپتالونو کې الله شفای کامله عاجله نصیب کې رب العالمین زمونږ د ټولو دوستانو الله چې موږ سره څوک محبت ساتي مینا ساتي الله کریم کاروبار کی برکتونه واچي الله د چا کاروبار نه او د چاوي الله مشکلاتو د وجنه ایثار دی الله کریم د ټولو مسلمانانو کاروبار د حلالو الله د لوی خزانونو نصیب کی پروردگار عالم موږ ټول حرمین شریفین ته الله ادب سره ایمان سره کامل ادب سره مبارک حاضری نصیب کی الہ العالمین څومره قرضداران دی الله د قرضونو نه اخلاص کی څوک بیماران دی الله صحت کامله عاجله نصیب کی د چا بچی نه صالح بچی ور نصیب کی الہ العالمین سمرګرو دعاګانې غوښته دعا ورته وغواړي الہ العالمین چې د چا څه شرعي حاجتونه وي مونږ ته ویناګانې کړي الله کریم هغه ټول متا ته وړاندې کړل خدایا د دې غفیر جمع په برکت باندې الله د ټولو حاجتونه پوره کړي الہ العالمین د ټولو حاجتونه پوره کړي الله د څو درنه غواړي الله د شریعت پابند خدای د شریعت مطابق الله ته د خپل خزانونو ور نصیب کړي زمونږ د ټولو الله په اخر وخت دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله